یو ګوره د یو فائدې ده کې د درس د مجلس پاړه هغه ده چې څومره سړی استاد ته او عالم ته نږدې او مخامخ یې دومره ښیي خو ماته دا حکمت نه دی معلوم چې ربا زړونه ګوري دا بوټونو ته ورننوځي که دې کې دوی ته څه حکمت معلوم وي بیا ما دې هم پوه کړي نور چې سړی څومره مخامخ یې دومره خبرې ته توجه وي مخامخ زه تعینم ته معین یې نو که د چا بیا سوال نو سوال هم کولی شي په اسانه چې زما دا سوال دی دیسې خو بیا که سوال کوې نو کوم ځینه به یې کوې او څنګه یې کوې دا یو فایده ده نور لازم نه دی چې داسې واجب نه دي خو دومره دی چې د علمي مجالسو دا فایده موږ لیدلې ده سړی چې مخامخ کینی مخامخ جومات خالي او ګوډ ډکېږي نو دا مناسب نه وي